غلام محیدین په خوشینه خپل 14 کلن زوی مشتبه یادی. هغه په پسرلی کې د هغه بم په چاودنه کې ووژل شو چې 40 کاله پخوا د پخوانی شوروي اتحاد ځواکونو د بامیان په غونډیو کې اچولی و. بچه ما وک دو بچه زما زوی په کلی کې زموږ د گاوند دوه هلکان په دغره کې د روسیې د یرغله وخت یو کلستر بم ومونده. بم درې واړه ووژل او دوه ټوټې ټوټې شول. د دوه هلکانو جسدونه په نیمایي کې پرې شوي وو. زما د زوی د بدن ښته برخه د سینې لاندې ورکه او پاتې برخه یې هم ټوټې ټوټې شوې وه. مشتبه او دوه ملګري یې د توتانو د ټولولو لپاره غونډۍ ته ختلي وو چې د خوشحیي بم چاودنه کې ووژل شول. دا بمونه یوازې د پخوانی شوروي اتحاد د ځواکونو لخوا کارول کیږي. د بشري حقونو د څار د ډلې د 2016 کال د راپور له مخې خوشحیي کلستر بمونه په دې وروستیو کې په سوریه کې هم کارول شوي دي. دا تر ټولو خطرناک بمونه دي او د خوځښت په مقابل کې ډېر حساس دي. په هغه ځای کې چې مجتبه او ملګري وژل شوي، د دنمارک د ماین پاکوونکي ډله یوه سپینه لیکه جوړه کړې چې خلکو ته خوندي لار وښیي. کله چې موږ هغه ساحه وموندله چې پکې د ښوونځي درې تنه هلکان وژل شوي وو، پولیس او د ماین پاکۍ دفتر خبر شول. بیا موږ پوه شو چې دا یوه خطرناکه ساحه ده. موږ دا ساحه وڅېړله او هغه مو له ماینونو څخه پاکه کړه. دا په بامیانو کې وروستۍ ساحه ده چې موږ یې پاکوو. بامیان به ډېر ژر د افغانستان له 24 ولایتونو څخه لومړی ولایت وي چې د ماینونو څخه پاک اعلان شي. په دې لاسته راوړنه کې ښځو مهم رول ادا کړی. کله چې ما د ماین پاکوونکي په توګه خپله دنده پیل کړه، زما کورنۍ د هغه خطرونو له امله چې له دې دندې سره تړلی دي په دې کار موافق نه و. خو زما دا دنده خوښه وه او د خپلې کورنۍ اجازه مې ترلاسه کړه. موږ یو څه روزنه ترلاسه کړه او زما کورنۍ اوس ما او زما د دندې سره ستونزه نه لري. د حکومتي شمیرو له مخې په تیر یو کال کې ماینونو او د نورو جګړیزو پاتیشونو توکو له امله 1,391 افغانان وژل شوي یا ټپیان شوي دي چې اکثره قربانیان یې ماشومان دي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.